ومن افغانستان یو پروگرام دی چې خزو ته د مختلفو برخو په باره کې معلومات ورکوي. دا قدم نخست امی آگاهی دهی در بین خانم ها، خانم هایی که و یا امی جامعه ما که از آگاهی دهی در بین ازواج نیست، که امی خانم ها هم یکی از بخش مهم از جامعه ما هستند و اینا هم حق دارند که در بخش تکنولوژی، در بخش مخابرات، در بخش های مختلف فعالیت داشته باشند و در این بخش ها کار بکنند. در موارد مختلفی که ما در یک اداره داخل میشیم، خانم ها بسیار کم هستند نظر به آقایان، در خصوصا در بخش تکنولوژی، در بخش ایتی. اونا قسم فکر میشه که این بخش بر خانم ها خوب نیست، اونا نمیتونن پیشتر خوب کار بکنن در این بخش و خوب با پیش برن در این بخش. ما تقاضا میکنیم که اینمی بخش در افغانستان با پیشرفت کنه برای خانم‌ها، با پیش بره و همچنان امو زمینه برای خانم‌ها مساعد شوه، زمینه‌های کاری در بخش‌های ICT و بخش‌های مختلفی که هستند برای از اونا مساعد شوه. ما یک پروژه داریم تک وومن افغانستان، که ما تک وومن امو بخش‌های تکنولوژیکی را برای خانم‌هایی که در این بخش کار میکنه با اونا همکاری میکنیم، در بخش‌های تکنولوژیکی با اونا همکاری میکنیم، اونا را به این رشته تقویت میکنیم و میخواییم که اونا در این رشته کار بکنن، بیاین همراه ما همدست شوند، همراه تمام خانم هایی که در بخش ICT هستن همدست شوند، کار بکنن، پیشرفت بکنن و با پیش برن مثل کشورهای دیگه که در جهان هستن و خانم هایی که در این رشته کار میکنن و پیشرفت میکنن. ما اینترنشیپ های مختلف داریم برای خانم هایی که در این بخش کار میکنن. موارد مختلف دیگه هست در بخش پالیسی سازی، در بخش های مختلف با خانم ها کمک و همکاری میکنیم، همراهشان کار میکنیم. این کار است که نهاد ما میکنه و چیزی که ما از وزارت مخابرات و از وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی تقاضا داریم، از خانم های افغانستان از اونا تقاضا دارن، چیزی را که تمام از دولت افغانستان ما تقاضا داریم، تقاضا میکنیم که خانم هایی که در این بخش کار میکنن بر اونا هم در پست های بلند دولتی، در بخش های ICT، در بخش های تکنولوژی جای داده شوه، اونا هم در بخش های تکنولوژی کار بکنن، با پیش برن، با مقام های بلند برسن و همچنان بر از اونها یک بخش های ایتی، بخش های تکنولوژیکی بر از اونها مسئول تر شوند، قسمی که بر آقایان مسئول کار میکنند، با پیش میرند، خدمت میکنند به کشور خود، اما قسم خانم ها میخواین که کار بکنند، خدمت بکنند، با پیش برند در این بخش. در قدم اول ما از لیما جان واقعا سپاسگزاری میکنم که موضوعات بسیار مهم و مشکلاتی که خانم ها داشتن ایرا یادآوری کردن. ما برشان تعهد میسپاریم که در پالیشان هستیم و از خانم لیما و از دیگر خانم های عزیزی که همچه اقدامات میکنن ما حمایتشان میکنیم. حضار محترم، آموزش کلید اصلی پاسخدهی به مشکلات فقر، برابری جنسیتی و صحت است. نقش زن و خانواده با پیشرفت تکنولوژی ارتقا یافته است. مثال خوبی آن در بخش دختران رباتساز کشور در سطح بین المللی و حضور بی سابقه زنان و دختران در سکتور مخابرات و تکنولوژی است. خوشبختانه دولت افغانستان با درک این اصل توجه خاصی به آموزش دختران و زنان با استفاده از تکنولوژی داشته است. تجهیز مکاتب دخترانه به کامپیوتر، لپتاپ و پایین آوردن نرخ اینترنت و زمینه سازی برای تحصیل و آموزش دختران و زنان به تکنولوژی معلوماتی از جمله این اقدامات می باشد. برای افغانستان در شرایط کنونی تکنولوژی معلوماتی یک نیاز و یک عامل بالقوه در مبارزه به خاطر محو فساد، تأمین امنیت، پرداختن با نیازهای مردم در وقت کم و با شفافیت بیشتر می باشد. از آن جایی که هدف عمده تکنولوژی توسعه سطح کیفیت زندگی و خدمات رسانی بهتر به شهروندان است، لازم است تا دولت چارچوب حقوقی، پالیسی، استراتژی و زیربنای درست را برای آموزش و کاهش چالش ها و موانع فوق روی دست گیرد.
تا شاهد حضور بیشتر و مؤثر زنان در حکومتداری الکترونیک باشیم. Girls in ICT یا هم روز جهانی زنان در مخابرات و تکنولوژی یک ابتکار جهانی است که از طرف اتحادیه مخابرات تکنولوژی در تمام جهان 166 کشور دنیا هم از حالا برگزار میشه. که خوشبختانه وزارت مخابرات تکنولوژی افغانستان تیم جدیدی که در این وزارت حضور پیدا کردن بر اولین بار در افغانستان خواستن مشارکت زنان در سکتور مخابرات و تکنولوژی را پررنگتر بسازن و دلیل یا عدم نبود خانم‌ها را در این سکتور مشخص بسازن تا باشه این چالش ها حل شود. این برنامه یک برنامه مقدماتی به خاطر مشارکت زنان در سکتور مخابرات و تکنولوژی است و حضور شما وزارت مخابرات و تکنولوژی را مصمم‌تر برزی می‌سازد که مشارکت از حضور زنان در سکتور مخابرات و تکنولوژی آغاز میشه. در هدم حضور شما یک برنامه شکل تشریفاتی را بر خود می‌گرفت، ولی خوشبختانه با حضور تک تک از خانمایی که اینجا اشتراک کردن از بخش تکنولوژی، از بخش مخابراتی، حضورشان، نقششان، بالاخره اشتراکشان و در اخیر تا مرجع تا نقطه‌ای که رئیس رهبر یا لیدر از این سکتور خواهد بودن، هی برنامه یک جلسه مقدماتی برای موضوعات است. مشارکت زنان در مخابرات و تکنولوژی، مخابرات در کل در دنیا نو است، مخصوصا در افغانستان. افغانستان تقریبا کشور است که 18 سال میشه که مخابرات تکنولوژی دهش نو تولد است. از بعد تولد تا به امروز مخابرات و تکنولوژی و تکنولوژی معلوماتی به مشکلات زیاد دچار شده. کو مشکلات ما منعیس شهروندهای عادی افغانستان شاهدش بودیم که گذشته و در گذر بوده، ولی هی بار وزارت مخابرات تکنولوژی مصممتر از قبل با تیم رهبری جدید در صدد مشارکت هرچی بیشتر زنان در برنامه های ملی هستند. ما شاهدش هستیم. پروژه دیجیتال کاسای افغانستان که زیادترین استافه که او را تشکیل خواهد داد خانم ها هستند. حکومتداری الکترونیکی در افغانستان، ده ها مواردی را که تیم جدید بردست گرفته و تا سال 2023 برنامه تکمیل خواهد شد. در جهان سروی که صورت گرفته تقریبا ما تا سال 2023 یک میلیون نفر از بخش ایتی کم بود داریم. کسایی که این فیلد میخوان علاقه دارن. یک چالنجی که من از پشت از این مایک میخوایم به تمویی است که به هیچ وجه به چالش بیکاری مواجه نمیشه. وزارت مخابرات تکنولوژی بازم مصممتر از قبل برنامه های مشخص روی دست گرفته تا که بتانه خانمها را در این سکتور دعوت کنه. این برنامه و همچون مثل از این برنامه هایی که دایر میشه نمایندگی از این میکنه که ما خانمها را در سکتور ICT داریم. مطمئن هستم تیم ربات سازای افغانستان کلتان، کل کسایی که اینجا هستند در ذهن خود دارند. تیم ربات سازای افغانستان هرات ولایتی است که زیادترین ارقام خودسوزی و خودکشی دیش وجود داره، زیادترین ارقام اسید پاشی دیش وجود داره، ولی خوشبختانه امو خانمای محکوم یا محروم از یک طبقه شهری نی، از یک طبقه بسیار دوردست یک کشور جهان سوم میخیزن و دنیا را به این معتقد می سازند که تکنولوژی مدرن در افغانستان وجود داره و ما می تانیم، خانمای افغانستان می تانه تکنولوژی مدرن در این زمینه تطبیق کنن، ایجاد کنن، انعکاس بدن. امروز روز تصمیم، روز تجلیل و روز تعهد است. روز تجلیل از روز خانمایی که در قسمت مشارکت زنها در ICT سکتور بوده، روز تعهد خانمایی که میخواهند در این سکتور باقی بانند، روز تصمیم بر اهداف و برنامه های بزرگتر که از این مرجع، از این یک نقطه مشترک که ما و شما را جمع کرده آغاز میشه. دیدی استیج سه به حیث دی محصول دیدی ICT بخش زمون طول خواهند تشویق هم او دیدوی دی پاره چی سمره امکانات توی خصوصا زمون جلت ما برای جمهور هر وقت غواری چی خواهند دی پاره امکانات برابر که. د دې سټیج نه اعلان کوم چې هغه خویندې چې نوې طرحه لري
یا غواړي چې په دې آی سی ټی برخه کې خدمات وکړي، کارونه وکړي، او هر نوع امکانات غواړي، په حیث د مسؤول ورته امکانات برابرو. تر اوسه پورې په دې برخه کې د آی سی ټی برخه کې د ښځو ونډه ډېره ښه ده، او 201 خویندې چې دا مهال د مخابراتو وزارت په چوکاټ کې کار کوي، 201 خویندې، او د دې سره د ټول د آی سی ټی په سکتور کې 2322 خویندې دوی خدمات کوي، خپل څوک پکې هغه خپله اړونده یا تخنیکي وظیفه کوي، څوک په نوره د مخابراتو په برخه کې دي، څوک د معلوماتي ټکنالوژي په برخه کې دي، او څوک په همدې سکتور کې مصروف دي. خصوصا داسې خویندې شته لکه مخکې چې په ویډیو کې وښودلی چې دوی په خصوصي سکتور کې د همدغه د آی سی ټی په سکتور کې کار کوي. اسان خدمت اداره نوې مو ایجاده کړله، زه مخکې د دې ادارې مسؤول وم، او تقریبا تر لسو پورې متخصصې خویندې په دې برخه کار کوي، او زه درسره ژمنه کوم په راتلونکي کې زیاته ونډه چې د اسان خدمت اداره نور ولایت غځیږي، په کابل کې 15 مراکز کوي، او زیاته ونډه به د خویندې پکې وي. دا بسنه نه کوي، یعنی په دې سکتور کې که دولت او موږ یو نوره تشویقي برنامې ولرو، خصوصا د ظرفیت سازي برنامې ولرو، او ښځو دپاره د کار زمینه برابره کړو، خصوصي سکتور ته توجه وکړو، ډېر په اسانۍ سره کولی شي خویندې په دې برخه کې ښه ونډه وکړي او ښه رول ولوبوي. ډیجیټل کاسې ته مخکې لیدا اشاره وکړله، ډیجیټل کاسا اوس نوې یو پروژه شروع کوو، ټول کارونه خلاص شوي دي، هغه پرسونل هم استخدام شوی دی، د جون میاشت نه شروع کیږي. په دې کې خویندې لپاره د ظرفیت سازي، خصوصا هغه خویندې چې غواړي چې تجارت وکړي په دې برخه کې، دوی دپاره مو ډېر زیات امکانات په نظر کې نیولي دي، او انشاءالله د ډیجیټل کاسې نه به دغه سکتور چې څومره نیمګړتیاوې لري دا به ټول پوره کړلی شي. موږ یو نوې برنامه شروع کړې په نوم د نیکسا، یا دغه د انټرنیټ ایکسچینج کنټرول، دا به د دولت په لاس کې راشي. د دې کارونه ډېر مخکې لاړ دي، انشاءالله دا به په نږدې څو میاشتو کې رضا خاور دلته ناست دی چې دا د ده مسؤلیت دی، او دا باید عملي کړي. کله دا برنامه چې عملي کړل شوه هغه د انټرنیټ کنټرول ټول د دولت په لاس کې راځي، نو بیا به هغه څوک چې مشکلات سره ول کېږي، او هغه څوک چې سایبری کرایم کوي یا جرمونه کوي، او هم د دې په څنګ کې ورسره یو د فارنسپ لپ نوم باندې دی، که څوک جرم وکړي هغه بیا پیدا کېږي، نو دا ټول کارونه چې ضرورت دی هغه مو شروع کړي دي، انشاءالله دې سره به شي. یو ښه زیری دغه دی چې په دې وخت کې دغه د اوپن اکسس پالیسي شوله، تصویب شوله، نو د اترا ادارې لخوا نه دې وخت کې څلورو شخصي کمپنیان ته د جوازونه ورکړل شوه، چې دوی به په راتلونکو څو کالونو کې د 200 شل نه تر 300 میلیون ډالر پورې سرمایه ګذاري کوي. په دې کې خویند ته دوی د کمپنیانو سره ژمنه کړې ده چې کاري زمینه برابروي ورته، خصوصا هغه خویندې چې غواړي سرمایه ګذاري وکړي د آی سی ټی په سکتور کې، دوی دپاره باید هغه امکانات چې لازم دي ټول زموږ مسؤلیت دی، دوی کولی شي خپلې طرحې راوړي چې د دوی سره همکاري وکړو او موږ یې ملاتړ کوو. هر لحاظ خویندې چې سرمایه ګذاري کوي په دې آی سی ټی برخه کې کوي. د تحصیلات عالی وزارت او د ښځو چارو وزارت ریاستونه زموږ د خویندې په لاس کې دي، او همداسې په پرایویټ سکتور کې د ټیک وومن او شبانه چې کومې خبرې وکړلې، تشویق وړ دي چې ښځې کولی شي په دې سکتور کې ډېر ښه شکل باندې تجارت وکړي. نن ورځ به انشاءالله موږ د ښځو چارو محترم وزیر سره یو تفاهمنامه امضا کړو چې موږ ژمن یو د دې وزارت لپاره چې موږ یو نوې برنامه شروع کړې په نوم د جی آر پی یا ګورنمنټ ریسورس پلاننګ. نو دا تفاهمنامه د دې لپاره امضا کوو چې لومړنی حق مو په هغه اته وزارتونه چې لومړیتوب کوي هغه مو دوی ته ورکړی دی، او د دې سره به ظرفیت سازي کې ډېره زیاته همکاري ورسره وکړو. کومه ټکنالوژي یا نور څه وسایل چې دي دا هم باید د وزارت لخوا نه ورته مهیا کړلی شي. په اخر کې زه وایم ژوندی دې وي د افغانستان مېرمنې، زنده باد زنانې غیر افغانستان، یش اسان خاتون نور افغانستان. شکر.